السلام علیکم زه معصوم شاه اباسین ٹی وی لاره خطا ست حاضر یم نن کو هارد بیان به بازارات سره منځ دوه پټو تر غلو هر طرف ته شین کې دی لکه مخکې ویډیو کې ما تاسو ویلو چې ما سره دادو ملګری رحیم خان مجرو صاحب دی د کو هارد نام جوړ لیکوال دی او ګل حبیب حبیب صاحب دی دا هم یو ډیر لوی لیکوال دی ډیر او زبردست خبره دا ده چې ډیر مزدار ترنم هم کوي زه د دوی دواړو ډیر مننه کوم رسائی چې رحیم خان مجرو صاحب سره ملاقات مجرو صاحب السلام علیکم السلام تاسو خی جی ما ولا ډیر مودین ارمانو ما زړه کې او بلکې تاسو سره مې بدرې زل دا لغم کړو خو بس کله کله بس هغه نه برابرۍ کی کنه نو کزې چې خپل مختصر تعارف مو ملګرو سره وکړي خپل تاریخ پیدائش تعلیم او والد صاحب نام نو ډیر خبوي حافظ بشیر آزاد اردو شاعر یو بل وجہ کا دام کی دیشی چې تاسو خو دې سروس کو دوران کې اسلام آباد او پنجاب کې ډیر پاتې شوی نو چونکه هلته خو پښتو والا ماحول نه و نو دا وجہ کی دیشی دا وجہ دا یو بل وجہ دا چې موږ صاحب پښتو نه و ها پرائمری کې هغه لګ ډیر پښتو ویلی په مزه خبر ازاز چې هغه چې چانه مو پښتو زده کړی هغه هم بیسیکلی ان ټو سپیک ها ما غوندې ولا په دا مو پرائمری سکول کې ټول دې شهر ولا سیټي او ستان یو ارتو طالبان دې مو پښتو رسو پاتا هغه لګ ډیر څلورم جماعت پورې غونې او اردو د صدا چې نصاب کې به اردو لکه ابلاغ ډیر وو نصاب کې ادب کې او پښتو سرکاری سرپرستی اور تنوع نصاب کے نوا نو دی وجنا لکدی اردو ادب مطالعہ ڈیرا موقع ملا شوی نو دیوا دا پڑے رکھا خبر تا سر سو کے تبن چاپ شوی مو ولجی دو کے تبن چاپ دی 2002 کے دا وقت مو خپنا صحیح او دیا دا اوس 2019 کے 20 کے دا آغا دا تگی چاچ تگی ساس ملگر سرنگ چے رنگ خان سے خبر رحیم خان مجرو صاحب بھائی کو ہم ڈیرا مزدار لگی دا ہم دے پارا ڈیرا کٹا خبر فخر خبر رحیم خان صاحب کا خبر دے اردو اور دے پختو کلام کا مل کرو سر شیر پہ ہاں اردو پہلا بھائی جی ہر کوئی ویسا نہ تھا ہر کوئی جیسا لگا ہر کوئی ویسا نہ تھا ہر کوئی جیسا لگا تھا تیری محفل میں پر خود کو میں تنہا لگا اور خود پرے بھی دیکھیے خود پرے بھی دیکھیے دشت بھی دریا لگا اور ان سے میں بچھڑا جہاں ان سے میں بچھڑا جہاں وہ وہاں اپنا لگا ان سے میں بچھڑا جہاں وہ وہاں اپنا لگا بجلیاں گرنے کو بجلیاں گرنے کو ہیں ہر گھڑی ایسا لگا واہ جگہ پہرا لگا
ہر جگہ ناکا لگا، واہ ہر جگہ پہرا لگا، ہر جگہ ناکا لگا، واہ خود کو اپنے دیش میں اجنبی جیسا لگا، واہ خود کو اپنے دیش میں اجنبی جیسا لگا۔ آؤ اور آخری شعر ہے سایہ بھی مجروح اب، آؤ سایہ بھی مجروح اب اپنا بیگانہ لگا۔ واہ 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 واہ، بہت خوب، زبردست زبردست۔ اصل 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 تاریخ پیدائش سے دے وہ تاریخ پیدائش جی جنوری وما نیٹا اور کال نولا سوا یو کم شپیتر ہاں نتا 1959 سات جنوری 1959 اور تعلیم مصورہ دے تعلیم سیمپل میٹر دوستا تاسو خو خدا چې نظم یا وای هایکو پیش کوی غزل پیش کوی کده پښتو یو مل غره سره شي او غزل نو وړاندې بو تاسو دې هایکو سے کرو جی جی دا غټو سټو آو دا کې ډېر ودری آو دا غټو سټو خو کې ډېر ودری دا او تصویرونو مې خوشحال کړلو ځان آو ډېر ښه زما قد جسمره وو عمر ډېر ښه زبردست غټو سټو خو کې ډېر ودری دا تصویرونو میں خوشحال تلوزان آو زما قد چه سم رو هم رو دیر خر بلا های کودا چه عام جوندانه که پرشرمی گی خلق آو عام جوندانه که پرشرمی گی خلق دا مشرانو پدرائی پاتی دا اوس آو چرتا محفل کی یو تصویر دا پارا دیر خر عام جوندانه که پرشرمی گی خلق آو دا مشرانو پگڑی پاتے دا اوس چرتا محفل کے یو تصویر دا پارا دیر خیر اللہ بلا ہائی کو دا چھے دا یو احساس دا جواندان پا خاتے آو دا یو احساس دا جواندان پا خاتے زخپل زخمونا تل پا مال گو وین زم آو گنی تکلیف دا چا پیر زو شی کو دیر خیر اللہ سلگئی سلگئی آو کسی کسی آو ارمان ارمان پاتش دیر خا سلگئی سلگئی آو کسی کسی آو ارمان ارمان پاتش آو جوان پا آخر کے دا یادونو قبرستان پاتش دیر خا دیر خا دیر خا سلگئی سلگئی کسی کسی ارمان ارمان پاتش آو جوان پا آخر کے دا یادونو قبرستان پاتش دیر خا آو دا زنے زنے خلق آو دمرہ کلی ہم نوی خا آو زنے زنے خلق گمراہ کلی ہم نوی خو آو زنے زنے پزڑ نقش لکا جانان پاتش زنے زنے خلق گمراہ کلی ہم نوی خو آو زنے زنے پزڑ نقش لکا جانان پاتش دیر خیر خا آو زنے خلق تورش پینا جوڑوی رہتا ورز آو زن خلق آو تورش پینا آو جوڑوی رہتا ورز آو زن خلق ہوتا یہی سڑے حیران پاتی دیر خا دیر خا زن خلق تورش پینا جوڑوی رہتا ورز آو زن خلق ہوتا یہی سڑے حیران پاتی شی دیر خا آو بل شیر دا چھے نئی ساری گی کلا ہم آو چاہتا دا چاہ کرونا آو بالکل نئی ساری گی کلا ہم چاہتا دا چاہ کرونا آو نمگڑ نیت یاد ہمیشہ بس دا انسان پاتی دیر خا دیر خا نئی ساری گی کلا ہم چاہتا دا چاہ کرونا آو نمگڑ نیت یاد ہمیشہ بس دا انسان پاتی شی آو دا یو بل مخ چرتا دا کلی جنازو کی وینی آو دا رونو خویندو منز که هم چه لک خفگان پاتی شی دیر خا آو بل شیر دا چه بدبخت خلق خپل مین خپل وقت نپیجنی آو بدبخت خلق بیاتو العمر پخیمان پاتی شی دیر خا آو بل شیر دا چه شکلون خاوری شکلون خاورو سر خاوری شی آو آخر پا دنیا آو شکلون خاورو سر خاوری شی آخر پا دنیا آو پا پاتی کی گی دا کردار یو لوی داستان پاتی دیر خا دیر خا شکلون خاورو سر خاوری شی آخر پا دنیا آو پا پاتی کی گی دا کردار یو لوی داستان پاتی شی دیر خا آو دا خول یو دا واردات هم ازیادناک بھی دیر زیاد سا کلیو دا واردات ہم ازیادناک بھی دیر زیاد آو پلا لاد شی وشنا کرا تریزان پاتی شی آہا کلیو دا واردات ہم ازیادناک بھی دیر زیاد آو پلا لاد شی وشنا کرا تریزان پاتی شی آو دلکت زائتا لہرچا مختی یران ارس آو
ډیر ځټه ځای ته له هر چا مخکې یاران اورسی او توان ځای کې بس یوازې رحیم خان پاتې ډیر ښه ځټه ځای ته له هر چا مخکې یاران اورسی او توان ځای کې بس یوازې رحیم خان پاتې ډیر ښه ډیر شعر د چې لدین زیاته سانحابه ای مجروح اسوی او لدین زیاته سانحابه ای مجروح اسوی ڈک محفل کے ہم تنہا کل انسان پاتشاہ اے مجروح سوی چڈک محفل کے ہم تنہا کل انسان پاتشاہ خصوصی ملانا کوم اور ایم خان صاحب خبر پات چتا سو کو تنظیم سرا پاتی ایو کو سرا تڑو لارے نو مو کو دا ڈیر کو دوگت اپنے نسیتا جوان چی کونن اول خوافز بشیر ازاد دے جنتی کی جی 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 اولینے دو استاز و خا دے اغو بز میں ادب مرک یہ تنظیم ہو سی اغو کے بیا رسکو سہولی کن کی رحمت شاہ رحمت بیس پیش کو بیا اغو بانی غڑو کی موم شامل ہی سی سابر سیف دے سارا سی بیا اغو ناباد قوات ادبی جرگام سی خل تنظیم سی جوڑ کرو سی اغو بانی نو تین لکہ بس میون خلی پختون لکھول ملگری شامل ہو سی او دن علاوہ اردو والا ینگ رائٹر ایکویٹی سی او ابسین ادبی ٹولنا جی او آرٹس کونسل کوہاٹ جی او ادبی سلسلہ کوہاٹ سی او اسلام آباد کے پشتو ادبی سوسائٹی سی او مرگلا ادب مرگلا ادبی جرگا اسلام آباد سی او بلا تنظیمونه دی نور چې څوره تنظیمونه دی ټول سره ډیر ښه تعلق مو ساتلې دا ډیر مننه ډیر مننه ملګرو موږ دې سره تاسو نه دی لږ پاړو دی اویز یو دل بیا مننه الله حافظ.